غازی قائد فضل الرحمن زمون زیگر زمون گزانا اللہ ورکڑے دلو اشانا زد قائد پراتلو دیر خوشان یاما کمرس کا لج تلاش تیارا نظر آزاد قرارا د جمعیت کر کنواورا زمو قائد فضل الرحمن بهم رازینا کمرس کا لج تلاش تیارا نظر آزاد قرارا د جمعیت کر کنواورا زمو قائد فضل الرحمن بهم رازینا ویبا پچوبیس نومبرا ملگرو شیطرنا خبارا رازی بواڑا برابرا دہر کار کن سر ببرگا جنڈوینا کمرس کا لج تلاش تیارا نظر آزاد قرارا د جمعیت کر کنواورا زمو قائد فضل الرحمن بهم رازینا طول طالبان و عالمانا صدا دیدن لری ارمانا گران مجاہد اسلام اسامہ ستا اشارہ پادی بہر میدان تزونا کمرس کا لج تلاش تیارا نظر آزاد قرارا د جمعیت کر کنواورا زمو قائد فضل الرحمن بهم رازینا طول طالبان و عالمانا ستا دیدن لری ارمانا گران مجاہد اسلام اسامہ ستا اشارہ باندی بہر میدان تزونا تان قربان قائدہ اے پمرگن قائدہ در سر ملا لرم خست زلگنا لرم در سر ملا لرم خست زلگنا لرم دیوالا ټول درتا خوشالا ګور راغلی دینن تالا دعا کوي د ذل جلالا چې دا قائد دی رات تل ژوند لري نا کل وارث د پیغمبر دی هم په سنتو برابر دی د دین دلارو نا خبر دی پدین اسلام باندې خپل سر قربان وینا زمو قائد فضل الرحمن طول دنیا درت حیرانا اے معتبر سیاستدانا پس سیاست کی دی من ما کمالونا وڑا اغیار دی پریشان کرا هغوی دی وانا پخپل زان کرا پخپل کلو دی ټول ستومان کرا زکا خو اس کوي دا چغی فریادونا تانا قربان قائدہ اے پمرگن قائدہ در سر ملا لرم خست زلگنا لرم در سر ملا لرم خست زلگنا لرم سمرا دل وڑا مرتبہ دا اللہ در کڑی دب دبا دا زکی دی دین اسلام جذب دا زکا اللہ در کڑی عزتونا د جمعیت ټول کارکنانا په مولانا باندې قربانا نکړي پروا د ملو جانا په خپل قائد باندې سرونه ورکوي نا د بخت نسیم او د اسامه
په فرمایش دا کلاما رخسار خاکسار په احترام ملګرو تاسو ته در کوم پیغامونه رازا زما قایدا سپرات لو کی خوشحالی دا وقف میتا تا زندگی دا شاعر رخسار خاکسار کهو مدلوزونا قربان قایدا پمگران قایدا در سر مینا لرم خست زلکی نالرم در سر مینا لرم خست زلکی نالرم تان قربان قایدا پمگران قایدا در سر مینا لرم خست زلکی نالرم در سر مینا لرم خست زلکی نالرم در سر مینا لرم خست زلکی نالرم د دې خیستا او رنگین نظم فرمایش کړي دي محترم جناب قاری اسامه صاحب اور محترم جناب ارشاد الحق تھانوی आवाज دے د ډیر ګران او قدرمند رور جناب قاری عدنان مدنی ریکارډینګ سنټر سعید اسلامی سټوډیو بټخیلا